بسم الله الرحمن الرحیم زدکریانو در تا خراغلاست وایم نان رازو هر اصطلاحات چی مون تیرو در سنو که پادشیو نن کلیپ که در تا یو چو نور تعریفات در تا وړاندې کوم چی هغه تعریفات مونگ مثلا مالک دی یا چیختنده دی کاروبار زمونگ نقدی دی پیسی پانګه دا زمونگ برداشت دی اخیستل دی خرڅول دی واپس کول دی په دې باندې به خبرې وکړو ځوانانو لومړی قدم کې درته څښتنده شرکت مالک چې ورته وایو یا څښتن څښتن څوک دی مالک څښتن په کاروبار کې څوک دی هغه شخص چې په سوداګرۍ کې پیسې په کار اچولې دي هغه شخص دی چې په سوداګرۍ کې پیسې په کاروبار اچولې دي خپل توجه خپل وخت یې هغې ته وقف کړی دی او د ګټې د لاسته راوړلو او د تاوان چې دی مسئول هم دی څښتن هغه شخص دی هغه شخص دی چې کاروبار یا سوداګر کاروبار ته پیسې ورکړې دي دغه کاروبار ته چې پیسې ورکړې دي همدارنګه یې خپل توجه وخت یې د ګټې او توان مسؤول هم دی یعنی ګټه خپل توجه وخت یې هغې ته وقف کړی دی د دې ګټې او توان مسؤول هم دی په کاروبار کې چې یو څوک پیسې اچوي د دې کاروبار پیسو کې مالک چې دی باید هم د ګټې متحمل شي یا هم د توان متحمل شي داسې نه شي کېدلی مونږ هغه ته مالک نه شو ویلی چې تنها ووایي چې زه تنها ګټه اخلم توان منه ده په کار ګټه اخلم یخ ته بیا مالک نه شو ویلی مثلا احمد چې دی یو شرکت ساختمانی جوړ کړی دی شرکت ساختمانی جوړ کړی دی په دې شرکت ساختمانی کې احمد مثلا 2 لک افغانۍ په کار اچولی دي دې 2 لک افغانۍ چې په کار اچولی دي د 2 لک افغانیو اصلي مالک شاید دلته مثلا نور کارمندان احمد استخدام کې مثلا محمود دی لیلا دی مثلا زینب دی مثلا زهرا دی میوان دی مثلا گل محمد ده دا احمد په شرکت کې کار کوي ولی اصلی مالک د دې شرکت چې دی هغه څوک دی هغه احمد دی او د دې 2 لک افغانیو چې د کاروبار کړی دی د دې 2 لک افغانیو ګټه او تاوان ګټه او تاوان یې که چیرې ګټه وکړه
دی احمد دی او کچیر تاوان وکړ هم دی چا دی دی احمد دی. یو موضوع. بلا موضوع دا گٹا او تاوان پا دی محمود، مایوان، گلماما، لیلا، زینب یا زهرا پوری اڑا نلری دی شرکت، ځکه چې دوی ته احمد تنها او تنها چی ورکوي؟ معاش ورکوي. دوی نه دی ګټې مسؤول دی او نه دی چې تاوان دوی ته نه ورکول کیږي. پس اصلي مالک د دې شرکت څوک دی؟ احمد دی. پس مونږ مالک احمد ته مونږ څښتن دی د ساختماني شرکت ویلی شو. راځو او چې احمد په دې کاروبار باندې پیسې اچولې دي، مثلا یو څوک وایي نغدې پیسې. چی؟ نغدې پیسې. نقد اوس مونږ د نقد ته کومه اصطلاح استعمالوو؟ نقد، نقد چی شی دی؟ مثلا کیش چی ورته وایي په انګلیسي کې؟ نقد چی شی دی؟ نقد هغه پیسې چې مونږ سره پلاس کې دي او یا په بانک کې دي، هغه پیسې چې مونږ سره پلاس کې دي یا بانک کې دي، دې ته څه شی وایي؟ دې ته نغد پیسې وایي. ولې بیا هم دوه موضوع دلته در بل رسی؟ څو دوه موضوع؟ یو هغه پیسې دي چې مونږ سره په لاس کې دي، یا مونږ سره په جیب کې دي، یا مونږ سره په صندوق کې دي، یا مونږ سره په سیف کې دي. یوه موضوع. بله موضوع هغه پیسې چې مونږ په بانک کې اچولې دي. دوه موضوع. هغه پیسې چې مونږ سره په لاس کې، مونږ سره په جیب کې، یا مونږ سره په صندوق کې دي. د لاس نه منظور دلته جیب دی، دلته صندوق دی، دلته سیف دی. د دې لاس کې چې پیسې دي، دې ته مونږ اصطلاح د محاسبوي استعمالوو چې دې ته مونږ کسه وایو. کسه چه شی؟ کسه. او هغه پیسې چې په بانک کې دي، هغې ته مونږ حساب بانکی حساب وایو. بانکی حساب وایو. چی وایو؟ یو زمونږ بانکی حساب ش او بل زمونږ چی شوی؟ کسه شوی. کسه جمع بانکی حساب. چی دی زمونږ؟ دی تا مونږ نقد وایو. ځوانانو راځو بل اصطلاح ته چې پانګه ده، کپیټل. کپیټل پانګه، سرمایه ورته وایي. زیاتره خلک د سرمایه په نوم پیژني. سرمایه چه شی دی؟ پانګه. هغه توکي او پیسې چې مالک قربان دی کاروبار شروع کړی دی. هغه توکي او پیسې چې مالک قربان دی تجارت شروع کړی دی. هغه توکي او پیسې چې مالک قربان دی سوداګری چې کړی دی، شروع کړی دی، هغې ته مونږ څه وایو؟ پانګه وایو. یا هغه پیسې چې په کاروبار کې اچول شوی دي، هغه توکي یا پیسې چې په کاروبار کې اچول شوی دي، هغې ته څه وایي؟ پانګه وایي. هغې ته چې وایي؟ پانګه وایي. پس مونږ دوه ډوله پانګه لرو. یو هغه پانګه چې توزیع شوې نه ده د شریکانو په منځ کې، یعنی ساتل شوې،
او بل د پانګه چې د اسهام دي دوه ډوله پانګه لرو موږ په محاسبه مالک یو هغه پانګه مثلا د پانګه اسهام دي دویم ساتل شوی ګټه چې موږ ورته په دری کې ورته مفاد توضیح شده ورته وایي د پانګ یا ساتل شوی عواید هم ورته وایي، یعنې چې موږ جنس خرڅ کړی دی د هغې څخه عواید لاسته راغلي دي، موږ د خپلو شریکانو په منځ کې تقسیم نه کړو. راځو د پانګ اسهام. پانګ اسهام څه شی دی؟ ځوانانو، د پانګ اسهام څه دی؟ یو څوک په مثال کې به توضیح کړم. مثلا یو څوک شرکت جوړوي د اجناسو د تولید، مثلا کمپیوټر شرکت جوړوي، کمپیوټر تولیدوي، کمپیوټر تولید کوي. په دې څوک چې کمپیوټر تولید کوي په دې کې لس نفره شریکان دي. په دې کې لس نفره هر یو لک افغانۍ چې یو میلیون کېږي سرمایه گذاری کرده. دی یو میلیون افغانۍ څخه سرمایه گذاری کرده، دلته یو څوک نور هم پیدا کیږي. د مثلا د دولت څخه دوی اخیستل اسنه پر چې موږ به افغانستان ته مثلا ډیل کمپیوټر تولیدو په کیفیت باندې، یو نور هم را پیدا کیږي، پنځه نفره نور هم پیدا کیږي، هغه هم غواړي چې په دې شرکت کې یا د دې شرکت سهم واخلي او دوی هم تولیدات وکړي د کمپیوټرو. نو دلته چې دوی دولت ته مراجعه کوي، دولت دې شرکتونو ته اجازه ورکوي چې تاسې خپل اسهام چې پنځه شرکت نور هم وادار دي چې دا کمپیوټر تولید کړي، نو تاسې د خپل اسهام په دې شرکتونو باندې خرڅ کړئ. د لس نفرو ته وایي، شریکانو ته، د لس نفره شریکان دي. نو دې لسو نفرو شریکانو د خپل اسهام چی شی دي؟ دوی باندې چی کوي؟ خرڅوي. کله چې دوی باندې دغه خرڅ کړي، دې ته موږ څه وایو؟ د پانګې از هم وی یا اندازه از هم پدی بند خرڅوي. او د دې از هم په مقابل کې د لس نفر شریکان چې دي د خپل ګټه تر اخلي، خپل سهم چې خرڅوي او سهم چې خرڅوي از هم خرڅوي، د هم ګټه تر اخلي، د ګټه په مقابل کې دا کار کوي او دوی ته اجازه ورکوي دوی هم کمپیوټرونه شي کوي تولیدوي. دویم ساتل شوی ګټه ده یا عواید دی. هغه عواید چې دوی د یو مثلا دغه مثال دی، یو میلیون افغانۍ دی، د یو میلیون افغانۍ نه په تیر دی یو کال، په جریان دی یو کال کې ځوانانو مثلا پنځه لکه افغانۍ، بخښنه ډېر غواړو، پنځو زره افغانۍ ګټه لاسته راغله. چې لاسته راغله؟ ګټه لاسته راغله، عواید یې لاسته راغله. دا پنځو زره افغانۍ د شریکان چې وایي چې دا موږ په خپلو منځو کې د لس نفره موږ په خپلو منځو کې نه تقسیموو، او دغه پنځو زره افغانۍ دوباره موږ کاروبار باندې عوض کوو، یعنې دوباره یې کاروبار ته ورکوو، تجارت ته یې ورکوو. د دې پیسو پاتې کېدل او د کاروبار د پیسو سره جمع کول دې ته څه وایي؟ ساتل شوې ګټه یا هغه عواید چې توضیح شوي نه وي، هغه ګټه چې د شریکانو په منځ کې چی نشي توضیح نشي او دوباره په کاروبار کې هغه چی شي سرمایه گذاری شي، دې ته څه وایي؟ سرمایه گذاری ګټه. بل موږ برداشت لرو. چه لرو؟ برداشت لرو. برداشت یا ډراوینګز په انګلیسي کې ورته وایي.
برداشت چی شدی؟ برداشت کله چې مالک د خپلو اړتیاو د رفع کولو لپاره د خپلې سوداګرۍ څخه یو څه پیسې یا توکي اخلي، هغه خپل شخصي استفادې د رفع کولو لپاره، د خپلو ضرورتونو د رفع کولو لپاره مصرفوي، هغې ته څه وایي؟ برداشت وایي. مالک د خپل کاروبار څخه یو مقدار پیسې یا توکي چې کی اخلي او په هغه باندې خپل ضرورت چې کی رفع کوي. کله چې دغه مالک دا کار کوي دي ته موږ چې وایو؟ برداشت وایو. یعنی د کاروبار څخه پیسې ایستل او د خپلو شخصي مصارفو لپاره، د خپلو شخصي ضرورتونو اړتیاو د رفع کولو لپاره، دې ته څه وایي؟ برداشت وایي. که چیرې مالک دا برداشت دوام کوي نو دا بیا په سرمایه باندې تاثیر لري. یعنی دا برداشت چې دی، دا برداشت کولی شي چې سرمایه که چیرې دوامداره واوسیږي او مالک مطابق د پلان کار ونه کړي، نو دا برداشت چې دی سرمایه یا پانګه چی کوي؟ کمولی شي. چې دغه برداشت بیا موږ په هم بیلانس ازمایشي کې او هم په بیلانس شیټ کې چې موږ وضعیت مالی یا موقف د مالی معلوموو، هلته بیا موږ د پانګې څخه چی کوو؟ منفی کوو. یعنی پانګه د برداشت چی کولی شي؟ کمولی شي. نو ځوانانو، مالک بیا د ترازم په خلاصه ډول درته ویلی شم چې مالک څوک دی. مالک هغه شخص دی چې کاروبار ته یې پیسې ورکړې وي. کاروبار ته چی ورکړې؟ پیسې ورکړې وي. او دې کاروبار ته یې خپل توجه وخت وقف کړی وي. او د دې کاروبار که ګټه راځي مسؤل دی دی، او که تاوان راځي هم مسؤل دی دی. د دواړو اړخونو له اړخه، هم د ګټې له اړخه هم د تاوان له اړخه، مسؤلیت چا ته راځي شي؟ مالک ته راځي شي. دویم، موږ نقد ویلې هغه پیسې چې زموږ سره په لاس کې دي، یا هغه پیسې چې په بانک کې دي. هغه پیسې چې موږ سره په لاس کې دي هغې ته موږ کسه وایو، هغه پیسې چې بانک کې دي هغې ته موږ بانکي حساب وایو. پانګه هغه توکي او پیسې چې مالک ورباندې چې کاروبار شروع کړی دی یا سوداګري کړې دي یا په کاروبار کې اچولې دي، هغې ته موږ څه وایو؟ پانګه وایو. یو د پانګې دوه ډوله مو ښودله، چې یو د پانګې اسهام و، یو د ساتل شوې ګټه یا عواید و. بل موږ برداشت ویلی. برداشت چې مالک د خپل کاروبار څخه د خپلو ضرورتونو د رفع کولو لپاره یو مقدار پیسې یا توکي اخلي، هغه په خپلو شخصي غرایزو باندې په مصرف رسوي، هغې ته موږ چی وایو؟ برداشت وایو. مننه، تشکر.